أعوذ بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه أن آتاه الله الملك إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت قال أنا أحيي وأميت قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب فبهت الذي كفر والله لا يهدي القوم الظالمين. تريم سفارة سورة بقرة آيات نمبر 258 دوسوا أتبن دوستم مخي ذكر قرى چه اسلام او دين لار خکاره ده ده هدایت لارم خکاره ده و ده گمراهی لارم خکاره ده اس مثال ذکر کئی ده هدایت والا چه ابراهیم علیہ السلام ده و ده گمراهی والا چه نمرود ده یا مخکینی آیاتونو که ده اللہ تعالی ذات او صفات بیانو شو اس دے کے درے واقعے ذکر گئے اولا واقعہ ذکر گئے کہ وجود دباری تعالیٰ باندے اللہ موجود دے اشتا دے حاضر ناظر دے او دویمہ و دریمہ واقعہ با ذکر گئے پا اس بات دا قیامت باندے دغشان مخیوے الحی القیوم اللہ جو اندے دے سنبالا ان کے دے مخلوقاتو دے اس داغی خو وضاحت تفارا ذکر گئی گمراہی نے بزان ساتے تیاروں نے بزان ساتے او دے گمراہ سڑی داغا مثال ذکر گئی پا نمرود سرا دے شاندہ ذکر گئی چی جہاد او قتال ولی فرض دے دادا دے تفارا چکم کفاری دا اللہ دا معارفت یادگارون جس سوم رئی اورانی بغاوت کئی ندا خراب والغانی نمرود دتا نمرود زموئی فضال سرا و نمرود وطموئی نو نمرود بینی کنعان بینی سام بینی نوح شاید دپلار نصد سی ذکر کرے دے آدم پسرینو ذکر کرے دے چی نمرود بین پالخ بین عابر او دا دنو علیہ السلام پر نوسو کی دے دے ذاتن چونو دا دہری دے دا اللہ دا وجود نمنکر اگر چی بازم پسرین ذکر کرے دی تفسیری سمعانی ہوئی چی پزڑکی دے پوئی دا چی دا نیزان کی سمرہ بدلی گیا او دا کارو نا چکے نو دا اللہ کے حزدیو دویمہ خبر ادا ذکر کے حافظ ابن کثیر اولنے جی 313 کے چی دا دخپل زان نا علاوہ بل الہ نمنم زخ دے موئی دریم دا ذکر کے روح المانی دریم جن سبفن رکے دا اولنے سڑے دے چی دا ربوبیت دعوی کڑے دا دا نمخ کی چادانو ویلی چیزا اللہ دا اولنے سڑے دے چی دا دعوی دا ربوبیت کڑے دا دریم دا چی دا دیر زیاد کما قل سڑے ہو دا دیو جن قرآن انم ندے ذکر کڑے او کما قل پدے باندے دے چی دا ابراہیم علیہ السلام سر بحث دے نو آغا تا غوط نگیو پا منز گرہ ڈوکوئی او باس او دا مباحثے قانون دا دے چی تبا دا بل خبر دا غوط دے او اکثر چی پا مناظرہ نا پوئی گی او پوئی گی چیزا پہلم اشور جوڑے
ردادا قمقل سڑی کار دے روح البیان دریم جن سبا ان ساٹ کی ذکر کردی دی دا اولنے بادشاہ و چرد پا سر باندی تاج خودل شوی دے دا دنمخ کی چا تاج نا پیجن دا سروز ار ٹوپائی دا اولنے بادشاہ دے دا نمرود دا قانونو تفسیری مزاری ذکر کردی دی چی سو خوراک لراغه و طول دنیا ماننے تفسیر مزاری ذکر کردی دی خازنم ذکر کردی دی دو جلالین پا دی حاشب آنیم شترے پا دی آیات باندی چی سلو رو کسانو حکومت کردی دو باغے کے مسلمانانو دو باغے کے کافر دی مسلمانانو کے یو سلیمان علیہ السلام دے دو ایم ذوالقرنین پا کافروں کے یو دا نمرود دے او نمروز یا نمرود دویم بختینا سر دے اوز دا واقعا کل راغلی دا مزاری وی چکل ابراہیم علیہ السلام تو سلام بوتان مات کرو دخپل پلار او بیا جیل تا بوتو وکالا ابراہیم علیہ السلام پا جیل کے پاتی شوئے دے طبقات القبرات ابن سعاد دیکلی دی وکالا چکل دے جیل نبیارا اوت اولنی جملہ دا غداوہ افل لکم ولما تعبدون من دون اللہ تبائی دستاسو دفارا لعنت دے پتاسو تن لعنت دے پتاسو دس عبادت کوئی سوا دا اللہ ندبل چا چدا خبر اکڑا نویرائے والے چدے راوستو نمرود تے مقام خود راو او دا عام سڑی بچے ندے دا ابراہیم علیہ السلام پلار آغا سڑے ہو چی سلور زر جنا کئی نمرود آغا دا والا کڑے وے چستا کور با پخپلو کونسو جارو گئی او چی دا کمی زنانا پا سر باندے با دا ابراہیم علیہ السلام دا پلار خپے نگی لگے دلے اب چانک اختا او دا سلور زر جنا کولا با دا خپل پلار دا کور نا خوراک او ڈوڑے راتلا سب خدمت دا والد زی او چھتا ابراہیم علیہ السلام پلار وقت کارش و آزار دلر اینا نو نمرود با تر آغا وقت پوری نکے ناستو چابو تا اشارہ نہ ہو کردے زکا دا ابراہیم علیہ السلام پلار پیرو آزار پیرو چھ آزار پیری و نمرودی مولیدی پانی ہوگا خوشینو دوار خوشینو او بیاما نمرود تر آغا وقت پوری با پیسلہ نہ کولا در سو پوری چی بورتا ابراہیم علیہ السلام پلار ازر دیسی اشارہ نہ اکڑی چو ارزا عام سڑے ندے ازر و ما عام سڑے ندے تو ابراہیم علیہ السلام دا عام سڑی بچے ندے پورا خاندانی سڑے دے ابراہیم علیہ السلام پلار راگا و نمرود تا وی زماغ پل بچی را لاس نو ارزی اکثر وی نیسی کنا ویورے کسی پر استاست ہوئے ما دخل پلار والا لاس نور زی نو که نور زلین و قاریان خود چکتا تلیم دی نو که آغا دوائی یرا آغاز آلک دیر شیطان دی وائی مخ وی روا وائی مخ وی روا نو دوم دسته وی وی ورے کزا نمرود تا دیاوالا کو چی نمرود تیرا واس نو تا پوستی نمرودو کو مر رب و کستا رب سوک دے ابراہیم علیہ السلام شروع وی خواک و تاکین دی جتا ذرا بزار کوئی نی دا غینه رستو چه پوشو چه ده خمانه منی نو پا علاقه که اعلانو کو یوزه جوڑو کو اتیاغ از آغا اوگدو دیرش گز آغا پلنو سلویخ گز آج جور ده ویده ده چه ده کم زین سوک لرگی راوڑی نده ده با غرزه خیرات سوک گٹی نده ده غرزه وی بوده پا کس پندسیم راوڑو ایو تو گزار کرو ای سواب موشی او بیا ورته اور بل کا
هغه د اسمانه پورې غرغنډه کې خاتې په چل نه پوهېده چې اوس د څه وغوزارو. شیطان پسې راورسېد او چل یې ورته وښودو. بیا رسۍ وګورئ، یو په دې طرف باندې او یو دې طرف ته، دې په منځ کې وتړئ لکه مچوغ نه چی، او دا یو طرف ته چی نو د ابراهیم علیه السلام پلار دې دا رسۍ ونیسي او ملګري دې ورسره شي، بل طرف ته نمرود وې زبا شم او زما سره ملګري شي، او داسې خوزا او را خوزا او د ټال په شان دلر نه ورغزر. دا نه چې ټال لپاس او لپاس شي، او د ټال په شکل باندې د سره غزر. ابراهیم علیه السلام چې را روان کا مشر سره خداغره جامع ویستی دې ټول خلقو مخ کې. ابراهیم علیه السلام او داسې مور ته غزارنه جامع ولیو، بس چې اور زرواله. ابراهیم علیه السلام سمونه صرف برای او قدر اللہ و ما انت الواحد فی السماء و انا الواحد فی الارض. اللہ تا برای اوازی خود خالقی زمکا کی اوازی خود مخلوقی زمان دا بچاو سوک نشتی دی چی زمان مدد دوکی. او جبریل امین سمدستی راورا سی چی دیو سنگا غزار کو جو آغمونیو اور سیٹ دیکی نو حکم اللہ اور دو کو یا نارو کونی بردو و سلامن علی ابراہیم و اور تڑم شا نیا نگرم تڑم پا ابراہیم علیہ السلام باندې. ابراہیم علیہ السلام دا اور نچراوت روغ موٹ نمرود ورتوائی واگانی راوستلی دی دا اور پا خواکی ودرولی دی بستا دا رب پا نوم باندی ز خیرات کوم ستا رب زور اور ذات دی اچھلکی قبلی ینن اچھلکی ستا چی چواز واتا کر لی نور دیا قواز نرزیدن دا غدی واس اخپل واس دی وکو دا حق پرس پس واس خلقو کی خدا حق پرس چی مضبوطی و اخلاص بکی مدد اللہ کی غیبی مدد کی. قرآن ذکر کے تاریخ دی ابراہیم علیہ السلام تو گورا واحد ابراہیم علیہ السلام دی تاریخ تیو گورا علم تر ایتن گورے دا ترہ دا واحد مذکر حاضر صیغہ دا نفی دا جاہت بلم علم تر ایتن گورے الالذی اغسڑی دا قرآن ابن ناخلی ویشتی و دا ضرورت دی حاج جا چی جگڑے کولا ابراہیم دا ابراہیم علیہ السلام سرا فی ربی پبارد ربو بیت دا اللہ کے فی ربی پبارد رب دا ابراہیم علیہ السلام کے مسئلہ ٹولا دا رب دا ربی اللہ مر ربک او دا مانزا بار رکن کے بر ربی پہاری رکن کے الحمد لله رب العالمين سبحان ربي العظيم ربنا لك الحمد سبحان ربي الأعلى رب اغفر لي اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة يورك لديسيش في ربه ببارد ربو بيد الله كي أن آتاه الله الملك ددي وجنا جور كريو الله دتا الملك بادشاہي مفسرین لکھلی دی آل ملک دیر قوات آل ملک دیر مالونا آل ملک دیر غلامان اللہ ویدہ ولما ورکڑی و خود مسچ خجور ورسرکڑی اللہ ما ورسرکو اپنے زمان خلاف دی شاعر زکوی اعلمه رمایت کل یوم فلما اشتد ساعده رمانی وی ما ورد خشو دوشتو چلو خودو چمټ کله مضبوط شناول گزارې پماو کو دا قانون دی چاته چې څټکې او ته ناول خلاف بیا هغه کوي ریدی بیا نه او چې دیونه کولې مزه کوي ان اتا الله الملك د دې وجنا چې ور کړو الله د تباشای وقف دې مين باندې وقف مناظره شروع دې ته مناظره نه غوري مناظره بای مفاعله ده مناظره بحث دوی او دا حق د ښکار کول د پاره جایز قرطبی هم لیکلی دی په دې ځای ایل قال ابراهیم او کله چې ابراهیم علیه السلام رای اوس نه دی تپوس کړی ابراهیم علیه السلام ولاړ دی ایل قال ابراهیم کله چې ابراهیم علیه السلام ځان سو شروع نه کوي هغه دې تپوس وکړو مر رب وکړه رب څوک دی یو غوږ ورته کړ رب و ذات کے رب وی دیتا ہوئی. قرآن دا ابراہیم علیہ السلام واقعہ ذکر کئی دا موسیٰ علیہ السلام دا واقعہ دا
موسى عليه السلام او هارون عليه السلام دوار دي فرعون او توي فمر ربكما يا موسى استاسو دوار او چه موسى و هارون استاسو دوار او رب سوك دي اي موسى نو تخبر كوا اغو ربنا الذي اعطى كل شيء خلقه ثم هدى قولي ترم نبين رب زما غزات دي رب زمونگا غزات دي چه پیدا کرده دي ار یو سيز بیا وت الله راو چل د خورا کوله دې دې ته رب وي الله اصحاب کعب چونی ولا شو اغینم تاسو شوه دې چې تاسو رب سو دې وی ربنا رب السماوات والارض رب زمونږه رب دا هغه دې چې رب د اسمانونو د زمکو دې لن ندعو من دوني الها لقد قلنا اذا شططا دلنا على او بل چاته خدای نشو الیکن په الله بزیا کی وایو دې ته وضاحت کړ دې ته عقیده توحید وې مضبوطواله د الله نه علاوه په مقدس مکه کې د خیر او د شر رسون کې هیڅ څوک نشته ذلت او عزت ورکون کې دا د بره طرف نه مقرر دي د مخلوق په لاس کې نشته سوی ذ قال ابراهیم او کله چې ابراهیم علی السلام ربي الذي رب زما غزات يحيي چې ژوند کول کوي او يميت عمر کول کوي اول مخلوق پیدا بي ملک دغه ته رب وي قران کې چې په کوم ځای کې راځي نو اکثر احيي احيا رست راځي د امید نه دلته عاقه ذکر کړي ولی بحث په تصرف ظاهر کې دی ظاهري وقایع وی رب زما غزا ته جن جون دی کو لومړه کول کای همیشه ادا کار دی س دنیا ترا دین سر دنیا نه بیا نظام دی بس الله نظام دا کوم غته سی وای اکثر جیو قسمن شي دا زنانا اکثر دی سی وای الله وی په خپل کارونو خوب وایږي خدا جون دی به ټوله غستی او دا یو به پاتې کړي نو تاسو الله ته چلخه چې دا نور دلم وایلی دا مالی کیږي بیا به سره سوال نه شي تو الله ته چل مخا یحیی جی جو اندی کول کئی و یمیت او منا کول کئی اوینا خصوص تو قمقل بیخی قمقل حد نزیاد جلالین و ایدا سی قمقل پا تاریخ کم نیت دیر شد اوینا خصوص تو سڑے پلار روان زانا چلتا کار لتا و خولتا ایوی نیسی رای و سویت سکے وی زمان چلتا زانا سخپل سا کاروبار کم آغی لزم په پتا باندې خو څه کیس مې څه شي نه نشته کنه وې نه ومړې ته وګورې دا به ژوند نه ممر ته څه کو او په جیل کې یو بل باغ باندې د پانسه اډر ختلې هغه ته ته کور ته ځه دا څه کو دا به اوس مړ کېده چې ما پرې او دا بل وې ژوند نه ممر ابراهيم عليه السلام دا خالص د وودو د وودو زکه چې دی خو عادل او ظلم نه پیږي د انسان په ظلم نه پیږي دسی قرآن دا چه بچا بانه قانون دا قصاصی او قانون دا وجل وی ناقو وجل بکایل دی یو سڑے وقت پوچھتا نسل نو ظلم دی اگو زیادہ دی قال اوی دا غصری قرآن نم ناقلی اوی دا غصیز انا احیز جوندی کولکم امید امڑا کولکم وی پا دنیا کے جوندی کول امڑا کول زکوم یحی و امید یو رہے احی و امید دا کار خو زما دے په دنیا کې نو زه ژوند دی کول کوم او زه مړ کول کوم او زما کار او وقب دے دواړه طرف طریقه ورته وفوره قال وی ابراهیم او ابراهیم علیه السلام زه وی دی وس د دې زمکه نه لک د سی برخې جوړ وړ دې دې زمکه بری دلایل نه پوي د دې د سی دلیل په کار دی چې دې یاد سات او دې ته ویل کېږي انتقال د یو مثال نه بل مثال په یو مثال یو سړی نه بلول راوچا چورے کے پتے بانے کو آشی اے یادا صاحب لباب ہوئے دزم کے اسباب اللہ پیدا کری دی اگوی دما پیدا کری سنگوی تا پیدا کری دا خوی زل خلق رو تخمون اور کم داو کری پیدا شی یارا ابراہیم علیہ السلام ہو شو شو تے پیدا کری میں ہم وی دا برا چا پیدا کری دی پتے کی کم تخم دے دا انوار چا پیدا کری دی دا سپومائی چا پیدا کری دا سطوری چا پیدا کری دی په دې اسمان کې کم تو خمتا کرل لے برا چرته وی قتل ہے سدری دی بی برا قال وی ابراہیم علیہ السلام فإن اللہ بشک اللہ
یا تی رات نکی را ولی بی شمس انوار من المشرق دا مشرقنا فقت بیا من المغرب تیرا ولا بیا پدی انوار سر دا مغربنا رات نو که پدی سر دا مغربنا نگو احسان کر دی نوار پا آغا طرف را خیجی پا مشرق نو پا آغا طرف بانی فریوزی تی آل طرف خیجو دلتی پری باسا اس بری پتر ہو وی فبو هیت اللذینو چاڑا کڑیشو حیران کڑیشو آغا سڑے کفر چی کافرو مفسرین وی کانما القیا فی فیه الحجر لکا پا خلک چور تا گٹا کی دی دسی غلے کو دسی کشی امونو بلکل خاموش مفسرین وی لی کدو علی وی چی دم سکون دنگل خوزا را خیلو نگو اللہ را خیلو بیا وی دو وجو ندانشو ویلی یو دا کدو ویلی وی چی دا زدسی را خیجو اللہ اولتا را خیجو او قیامت کوئی زکر دی ابراہیم علیہ السلام دا دویم مثال اسمہ کی دن غرزو دے پی خراب زیاد مفسرین وی چی دا زکن شوئے لے بوڑاگان مناسو چی دروغ مویا خودے دے غلقا دا دا پوخال دی سی را خیجو تلا ویم نو نو پا دی کی دے نورم شرمی دو باس نو پا دا قضی اقل شو چی دا وزدی سی جواب نکی او خیال سڑے آنگا دے چی جواب ورسلنے نیچے غلے لیس پر تو کنو میں جوڑا دے بس وہ اینپو ایگم پا دے خبر چانا دے دے او مسئلے تا بس نراز او اکثر خلق کوئی ماتا پا دے کی تیارا دا بزر تا بدا رنا کلائی بزر ٹور بر تیارا دا نو زان تا رنا جوڑا والغواڑی زان تا تیارے نیم استغواڑی فبو حیط اللہ دے چاڑا کڑے شو آغا سڑے حیران کڑے شو لا جواب کڑے شو آغا سڑے کفر چی کافر واللہ واللہ لا یهدی دلیل نخی حجت نخی قوم الظالمین قوم ظالمانو تا نمضبوط قوم ظالمان دوبارہ ہدایت نکی دا سی قوم ظالمانو تا یو پیرو تا ہدایت کڑے دے چلے مسلمانو زکر چی اول نچی پیدا شد مسلمان خدا روز تو بیا کافی دی نو اللہ ویمانا تا دون چل خودلے دے لار میرا تا خودلے دا او بیا می دل بادشاہیم در کڑے پاغیم کو انشو نو دلیل نخی دا سی قوم ظالمانو تا اللہ دلائل نخی اللہ دی زمان کو گناہونو دا آتی قلم رکھا اللہ دی زمان گناہونو معاف اللہ دی زمان دا مشرانو کشرانو گناہونو معاف اللہ دی زمان دا خویان نمیان دا گناہونو معاف تو نے جو پادشوی لی دا آدم علیہ السلام در آواخ در دی وقت پوری اللہ دی طول انسانانو تا مغفرتو کی سونا چی پا کورونو کی بیماران دی یادل تناس کی بیماران دی اللہ شفای کامل اور تنصیب سونا چی قرضدار دی اللہ قرضون ختم دا چا پزڑو کی سش شریح جتون اللہ دا غیب خزانو میں پورا کی اللہ دا قرآن کریم دا احکامات و باند عمل کل توفیق من تنصیب اللہ دا قرآن کریم من طولو دا ازدک اللہ قرآن کریم من تا صحیح صحیح طریقی سر ازدک اللہ دا خراول توفیق من طولو تا ہمیشہ نصیب در مرگ مرگ پوری دا خدمت دا قرآن کریم زمان نصیب وصل اللہ تعالی خیر کرتے